امت کې یو څوک هم داسې نشته چې جراب په مسح نه یې قایل سوا د شیګانو. شیګان نه مسح په جرابو مني او نه مسح په موضوع باندې مني. خاص کر امام ابو حنیفه رحم الله، امام ترمیزی داغر شاگر ابو مقاتل نه نقل کی چاغوی امام ابو حنیفه د مرد نه درې ورځې مخکې مسح په جرابو کا او غیر مجلدین او غیر سخینه مجدنا غیر نو تبر سر منوا او نو تلان دی نو چاته ته پوسو کې دادی څنګه چلو ولدا می قصدن دا کارو ولی قصدن د سکاو نو تبر سر منوا نو تا ویل حمدان سنات د دې د وجنا البدای و سنای نحم صفا ول جز کی وی فدل علی رجوعه. امام بونی پند خپل خبر نه رجوع کوي کمینا چکن جراب باغ پسلا مسکه چکن لاندې او دا خبره پرې خو دروس دا یو مسله ده، اجماعی مسله ده. موضوع باندې مسح کول اجماعی مسله ده او ځنی صحابه او ته دا خبره نه ورسېدلې دا مسح علی الخفین. دا غي د وجه نه ځنی شیخ الاسلام وی ځنی صحابه او په موضوع باندې مسح نه کوله دا مسئله دا مسح دا سی پتا غونتی دا ظاهر سر دا انزلو سر لگ مقابل کی دا لگ دا دی دا وجنا زن صحابه و زن تابعین و دا مسح علی الخفین نهم انکار کلی دی لگ خوچار کل بل جانب تا سی دلائل احادیش تا لگ دا دی دا وجنا اهل سنه والجماعت وی چه دا اهل سنت والجماعت یو سو نخیری تفضیل و شیخین یو بدا مانی لگ شیخینو یعنی ابو بکر و عمر فضیلت بمانی یو او حب الختنین در رسول اللہ در دو زمانو سبمین که عثمان و علی او دریم مصب که علی الخفیر دا با جائز گره مصب پا موضوع بانی جائز گرنی او خطابی ویدی جسی ابن المنذرم داوی د شیگانو په خلاف باندې به با په موضوع باندې مسح جایز غنی لګ ځنې وخت کې ځنې سنت باندې ثواب ډیر زیات کی اگر چې هغه سنت د رخصت په درجه کې لکه دې دی کې لګ چې کله ته مسح په موضوع کې کنه شیگان په دې باندې خپه کیږي لګ نو دا غي د خپه کولو لپاره به مسح په موضوع ثواب باندې تزکه زیات ملاویږي او د دې په حکم کې جرابی هم دی زکر محمد رسول اللہ نا سلور احادیث او دا اصحاب محمد نا تقریبا اتلس آثار پدی نقل لگ او انس یو زدی سی اثر دی راغا دولابی پا الاسما والکنا کروائے مسی پا جراب اکڑا نو چاو تویل دادی چی چلو کو نو آغاو تویل هما خفانے ولیکن هما من صوبے دا خو موزیدی کا نا پا صرف دمرا را چی دا وڑای نجوری ہے په موضوع کې خدا تعریف نه لري ضرور چې کنه خام خاد سرمن نه بجوړي د دې د وجه نه ځان کوی کپنې خبره هر حدیث چې د خوفین او مبارک راغلي هغه حدیث ته د موضوع په با جراب او مبارک شی ویل لري ولی زکات صحابي د رسول الله د سیوي دا جراب مزیدی صرف دومره را چې د وړۍ نه جوړي ده بعضی خلک جاهلی یا متجاهلی ځان په زور جاهل کله یره وی دی باب کې صحیح حدیثه دا د خوپین او حدیث ټول د جراب او حدیث دی کړه زکه صحابي د رسول الله نه تکه نه پی هغه وی صرف پر کېدار چې دا د وړۍ نه جوړي نو دا خو شیخ الاسلام وی معنی نشي کړي سر مخکې زمانہ کې به یو شان سرما نه و زمانہ کې بل شان سرما مخکې زمانہ کې یو شان جوړي دل و زمانہ کې بل شان جوړي دا معنی نشي کړي اصل کې مقصد د اسلام مقصد دا ایمان چلے دا دا قرآن و دا حدیث دا احکام و مقصد تخفیف دے آسانتی آ رہا وارجو لکم الی الکعبین یو عالم تے سڑے را گے امام شعبی تا ناشنا بنتے خبر ہے ویل دکل کل دش چلو کما چار سوین اما خزما بے ہم شکی چے دا زی میں گنے نے وی بے پاو دا سے شروع ہوگا زسی چلو کم ناغو تویلی ویلی بس تو تا تا منز ماب دے لگ سڑے ہم حیران ہو چی دائی رات سوی ویلی ماب دے تا ذکر دے چی تیو کار وکی او تب بیام دے شکی وحم دی کر
نو لیوانه ای کنه و لیوانو تا اللہ منز ماب کرده ده. دا یاد ساتا چه ستا پا یو حدیث که شک رازی ستا دا یو صحابی پا عمل که یو صحابی نو دا دیر و صحابانه نکلی ده ستا وی ازلا نگواری اتوی چه یرا زمایی ازلا نگواری چه ستا ازلا نگواری نو خمالی میگی دا چه لیوانه ای وی بیرت دین ماب ده وی قدار که نوی نا چه یو خبر پا دین پا صحیح حدیث و کراش صحابه کرام زمان ندیر محتاطو پا دین چه داغین یو خبر دیو نا ناو دا دیرو نا امام ابو داود خپل کتاب که دا نح صحابه و دا عمل نکل که او نور علماء پا دیبان مستقل کتاب نا جمال الدین قاسمی رحمه اللہ پا بارد دا مسح دا جوربینو که مستقل کتاب لکه مکنو صلاف علماء مکنو مکه وکیلی که